د پرونه راسي یو ویډیو گردش کې چې سلمان مردانه چاواله د په بازار کې ولې والدې پسې والدې وجه سوا دغه وجه در سره بیانوم صرف یو دو منټه راکې دا ویډیو پوره وګوره او دا ویډیو ډیره ډیره شیر کړئ پیلا خدا چې تاسو دغه ویډیو وګورئ आजी से दागाड़े स्टार आ हाय अल्लाह आजी से बमगोरा पुंकी लगूली दी मंग आजी से बमपुंकी पशु दे पुंकी के स्मूने नहीं हो स्मूने नहीं पद्वनिम सोम आ सही दे आवाज समझदारी सु कुली आवाज ही करना आ कुली कुली या आ तो लग रहा शुवरा तक ना जी से पुंकी वन रावल अच्छा जी से बुई जसंग बाबू देर कुली नोस गुरु जब कुली करना रावल दागा घट रावल रावल अजी सेब बोस बुंग दश बुंगे हुई जी न ना जी सेब तराय फा न ते हुआ का न जय मच संग दे ते वाले ने वेज जय मां जब बुंगी नहीं तो सी वाले ने वाके ना मरा तराय फा खैर दी हुआ है जय मजा हुआ है जा तो उस गोरे जी अजी सेब दे खोड़ बदरंग आवाज दे बाबा तदावई चेरा दा बाजा हुआ हा चिदा संग आवा क्या वादे चिना जखोनो वहमा بیا ورتی چې دا وها نو هغه باندې اباجه په زور وهي او بیا ورتی چې دا سمره بدرنګ आवाज کوي دا خو خوان نه کوي یو قسم د دې بابا سپکاوالی او کو د په روزګار پسې خندا وکړه نو الله رب العزت په بزرګانو ډیر خیال ساتي او د بزرګانو دوام قبليږي د بزرګانو خیرېم قبليږي د دې بزرګانو نه دعاګانې والی خیرې مالی هغه د چا په روزګار پورې خندا کړې دا نو الله رب العزت نن دغه دغه سیلا ورکړه دغه سیلې ولې ورکړه دا ځکه چې دا د یو بوډا د زړه ازارې واخستو هغه سود مس خونه دی سده مستینه خونه دی راوته چې دا باجی خرڅې یو یا د جنډي خرڅې یا دا خو د ملک سره یو مینه ده باجی بم خرڅې دغه شپېلی بم خرڅې دا خو چرته په کال کې یو زلوی پرې د چې وهی بد خولګي اومد کبابا دی چې کور کې د پوڑان دی تیز خبر غته چمشي غصه کیږي خدا د مجبورې نه بار راوته دي اوم د کشور خرسي ولی خرسي چې خپل بچو ته پلک شانتي اوړې اوسي دا لند شانتي پیغام سلمان مردانی لا چې د چا پروزګار پورې خندا مکوا د چا سپکاواله مکوا د چا بیزتی مکوا د سوشل میډیا د دې د پاره نه دي چې ته د چا بیزتی وکې یا د چا روزګار پورې خندا وکې دا خو یو د مینې محبت کار دی چې خلکو لته مینا ورکی خلک تاله مینا درکی د خلکو ته عزت وکي خلک بستا عزت وکي د خلکو روزګار ته په مخ وړاندې بوزي دا خونه چې هغه ته لاندې کې دا خو په کال کې یو ورځ دووي چې په دې کې خوشحالي ونه کې نو په کم ورځ به کې ظالمه د پاکستان باندې د دینه زیاته خوشحالي وکا په دې باندې د سو بد ممني خدا چرته په کال کې یو زل راځي نو په دې برپور خوشحالي پکار ده او برپور سپورت کول پکار دی د پاکستان سره مینه لرل دام یو عبادت دی د خپل ملک سره